السلام علیکم دا د دې پارت 2 شو غدنا مخکې چې تماکو ولا کوم ځما که تاسو تماخره تماکو انځ په کیو کنه زه د روډ نه پورې سایت ته رالم نو دا په ټیمور کې شته دا به کوم شامل دي ٹھیک ده دا پرن پرنټ غ پراپر لار د سیده بازار ته وتیره او دا تماکو اندي مخکې کنه ډېر خولي سرسبز او ډېر زبردست او ډېر خاله کړه خو بس دې کې صرف دا چې نارای شانته پکې دې ټول ایریا کې مچ سور ایکسپیرینس دي نارای شانته شګرنه ده مطلب لکه ډیرانی سره چې زمونږ زمکه دوه کاله پس غوړی نه ده هر کال غوړی کني نور ډیر هر یو فصل ډیر بهترین کوي تاسو دې تماکو ته وګورئ کنه ماشاءالله تاسو ته بردین اندازه ولګی چې لګره دې فصل تاسو ته دې پوزیشن ته دې سچویشن نو تاسو ته اندازه لګی کولی زمکه خپل راټ ته بس په ځای پروت ته کنه او څه دلاره نه نیم یو طرف ته نیم بل طرف ته دا وګورئ دا پارت 2 شو پارت 1 به تاسو ته اپلوډ کوم دای 4.5 لک روپۍ ډیماند کوي دا ملګری چې ما سره راغلی دی دا دې ځای یو ملګری زمونږ د مټیال دی یو د چک کیږي ان شاء الله تعالی دای به مالک سره مونږ هم سامنے کې نه چې سوکېل ان شاء الله ښه بهترین ریټ کې پر سر سودا کیږي د الله په فضل سره دې ځای نه تاسو ته بر دې پوزیشن مکمل واضح شي کنه الیکشن زبره کې کوم تاسو دې تماکو دې فصل ته وګورئ الیکشن ته تاسو ځان سره زوم اخلم ها ګورئ ها ماشاء الله دا وګورئ اپاس پیلا کړه بل چا ډیر دا یې دا وګورئ ډیر خوله وان او ډیر سرسبز ډیر بهترین ډیر خستا او خپل خوري زمیدار کړي د الله پاک ته نصیب کړي دای دا خوري او الله پاک ته لږه بهترینه ګټه ورکي او ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ردی سودا بکیږي که خیر زما چې کم کتون کی کم ملګری دي کنه ان شاء الله به دا ځای به غي پرې نه دي دو بونم بچته بورم پکې خپل دی شیشي پکې لګېدلې دي صرف بجلی نشته خو دومره مسله نه ده هم راتلی شي مخکې اوسو ځای قدمه چې مخکې لاړ شي ډنډې شته خو ضرورت نشته چې سولر شته نو ځای خو ډېر ای ون دی ډېر ښکلی دی ټیک ده داسې دا دو پټي پاس دي بیا د هغې نه داسې لاس چوالې هغې لاس ته نو هغه ځای دی دغه د زمیندارو کنه هغه کور دی زمزوم کوم لږ دغه دی ټیک ده نو دا پورې راپوره ډېره مزیداره ماشاء الله زی 0332777711 زما نمبر زه هر ویډیوز کې تاسو ته وایم ویډیو پورا ګورئ یوټیوب چینل ور سره لایک کوئ هلته هم زه ویډیو اچوم کنه نو زی ځان ډېر خیال ساتئ دا ډېره زیاته ښکلې ځمکه او ډېره بهترینه ډېره سالډ ځمکه کنه زما ډېره زیاته خوښه شوه نو ما ویم چې یاره دا ډېر ملګري وي یاره موږ له لږه په کار د بهترین ځای کنه دره فاموستو پر ډېره ښکلې پرسکونه ایریا کې را نو زی اجازت ته نه په دې خبره باندې علمه چې له ځان به ټول خیال ساتئ موږ ته به ډېرې دعاګانې کوئ او دا بس در پر خودو ځای نه دی ها دې کې ما سره فوري طور رابطه وکړ یو سیریس ملګري چې کوم یې څنګه چې نورو ځایونو کې تاسو رابطې کړي دي ماشاءالله نو په هغه بنیاد باندې به انشاءالله تعالی تاسو ته دا په ښه ریټ ملوېږي دا پکې سرکاري لار ده.